بلا درتا وایم په دې ملک دې بلا دبل شورو دا عمران یو سړی دی هغه ایس صفت پکې نو سیوا د دینه چې د پیرنګیانو یو لوبه ده چې هغې ته کرکټ وایي دی د هغې بالرو غونډس که بیا لږه چېرته ښه غورځوله نور هېڅ نشته که بل صفت پکې شته سید نه دی پیر نه دی ملا نه دی اولیا نه دی پیرانی پیر صاحب نه دی امام ابو حنیفه نه دی امام شافعی نه دی امام مالک نه دی امام حنبل نه دی امام جعفر صادق نه دی پیغمبر نه دی هیڅ نشته پکې سوا د دې نه چې دغه و پکې ځواني لږه ښه ده هغه د پاکستانو ښځو خوښو راشئ چې درته وښیم چې دای لیدلی او په ټلویزیون باندې ډېرې ښځې چې بچی شوي دي عمران نامه یې پیښې ده د هغې پته ولګېده هغه وکړه یهودنه ښځه چرته ای مسلمان کړه یا هر څه چلی چې وکړو په پا پاکستان کې هره ورځ اخبارونه ګوره بل څه نه ډک نه دي یو ویر جوړ دی دا ولی دا ولی پاکستان ښځې وایي چې عمران یهودنه ولې وکړه مونږ ولې پاتې شو په کار دا چې مونږ کې یوه کړی وی اوس ښځې خو لا پرېږدی جوړاګانو جلوس وویستو وپه شرمېدنه شو شرمېږي داسې شرمېدلي ملک کې اوسېږي او داسې شرمېدلي ملک کې پیدا یې اجړاګانو جلوس وویستو چې عمران په یهودو کې ښځه ولې کوله مونږ کې یو اجړا به یې کړی وی اوس اکړې څه شی دی د هغې فوټو لکه په اخبار کې وګورئ دا ستا ملک دی او دا ستا وطن دی دا ستا د ملک اخبارونه دي بل څه پکې نشته په اخبار کې به دا ونه ګورئ چې پاکستان کې فلانی ترقي وشوه فلانی جاز جوړ شو فلانی بیړه جوړه شوه دا به ونه ګورئ فلانی توپه جوړه شوه فلانی ټینک جوړ شو په فلانی ملک باندې انشاءالله حملې دپاره تیاری ده دا به نه ګوري خو د پاکستان په اخبارونو کې به دا ګوري چې عمران یهودنه ولې وکړه مونږ ولې پاتې شو اجړاګان به ځان له جلوس وباسي ښځې به ځان له وباسي دا ستا د ملک اخبارونه دي او دا ستا د ملک قوم دی دا ستا د ملک سړي دي او دا ستا د ملک ښځې دي په دغه ملک کې مونږ اوسېږو دا زمونږ قوم دی او مونږ یې مولیان یو دا مقتدیان دی او مونږ امامان یو خیال مرا دغه ګن مونږ پسې ولاړ یو دغه ګن مونږ جنازې کوو د دغه ګن مونږ نکاحونه تړو پروسه کال مې یو نکاح تړلو هغه هلک ته مې دا جنۍ دې قبوله کړې ده ویل ما داسې مه وایه ما قبوله کړې وه او قبوله مې کړه ویل مال د ګډې زوی دا بل ټکې وکړه ویل ستا د ملک نوجوان طبقه دومره هم نه پوهېږي هره ورځ داسې خبرې مې غوږ ته راشي پرون یو سړی راغی وی زما یو دوست دی او هغه چا ته ټلیفونونه کوي ویل بس دوستانو ته کوي چې ما ښځه پرېښو دا یې پرېښوه که نه وایي زه څه خبرې ویل نه طلاق وشو که نه ملته ما ته په پښتنو کې هغه غیر طلاقي وښایه پښتنو کې خو 99% طلاقیان دي خبرې د پاسه وایي چې زه به طلاقي یم که نه خو چې خبرې کوي پښتانه په حجره کې خبرې د پاسه وایي زه به طلاقي یم په ما به ښځه طلاق کوي خبرې د پاسه 99% دا د سور بچي طلاقیان دي نه طلاق دی لا شوی د چا دی ویلې دا چل څه دی مال دا چل دا دی چې دا ټول بې کلمې پیدا دي ټول کلي اوس ټرای کوم هلکه ته به هم کېدل اوس زه تاسو ته دا خپلې
نه خزی سره د جما چل درځي په هیڅ نه پوهېږئ که نو ما وایي چې دا ټول بې کلمې پیدا دي دوی په څه پوهېږي چې طلاق په څه کېږي او غیر طلاق په څه کېږي طلاق دومره نازک لفظ دی دومره نازک که په ټوکو کې دې ویم طلاقېږي ښځه که د شرابو په نشه کې دې ویم ښځه طلاقېږي نه 99% خلق طلاقیان او طلاقې ښځې ساتي لګیا دی دومره ګنده ګنده زما چونکې لږ شهرت زیات دی نو دا خلک وایي چې دا ډېر لوی ملا دی حالانکه زه په هېڅ نه پوهېږم نو پرون یو راغی چې 2,00,000 روپۍ مهر مې ښځې ته لیکلی دی او ښځه مې پرېښو یو کال ما سره تیر کړی او ښځې ما ته هغه مهر معاف کړی دی اوس ما نه مهر کېږي که نه کېږي مال تا چې ورته لیکلی هغه په څه شي دی ویل دا په سټام دی او مال هغې چې درته معاف کړی دی ویل د شپې هسې ما ته یې غوږ کې وویل چې معاف مې کړو دومره هوښیار و ما ورته ویل بچیا اوس څه وایي وایي هغه وایي چې ما نه دی معاف کړی مال کړی دی پړه کوچویم دا 2,00,000 روپۍ به ورکې تا سټام لیکلی ورکو هغې درته غوږ کې ووی ستا وس ته 2,00,000 روپۍ وو چې تا لیکل وی چې نه ولې دې لیکل هغه وخت کې لیونۍ وي بې خوده وي مهر دا عوض د بزعۍ دی کړه دې چوي او کور دې ورانېږي مهر به وله ورکې عجیبه عجیبه خبرې به راشي د خپلو مفادو د پاره بیا ډېر ښه پوهېږي ما ته یې غوږ کې وایي چې ما مهر درته معاف کړو دې له ښه پوهېږي لیکن چې دین له راولي بیا د شد نه په بد نه دي نو عزیزانو عرض مې دا و چې ته د کشمیر غم جاړې ته د چرار غم جاړې ته د هندوستان غم جاړې ستا په پاکستان کې قرآن سره څه کېږي لګیا دی قرآن سره قرآن غوندي قانون موجود دی استاد پاکستان فیصله د پیرنګي په قانون باندې کیږي نو په غبرګو لیډرانم کینه او په غبرګو دا قومم کینه غم د قرآن په کار دی که غم د چرار په کار دی اوس غم د چا په کار مونږ چرار په مخه کړی دی قرآنم په ځای پرېښی قرآنم وی چې د خدای په ذات مې دی قسمی که نه رانه په قبر کې جنت ته لاړ شي او نه رانه په قیامت کې جنت ته لاړ شي او نه دې د خدای په مخ کې شپارس وکړه ګورئ به دې نه پسم چې ستا په ملک کې څه څه فیصلې کېږي لګیا دی چینی دې کم ځای ته لاړه غوړي دې کم ځای ته لاړه ملکی معیشت دې کم ځای ته لاړو ایم ای سی الکان گردی چپڑاسی توب ورتا نه ملاویږي ایم ای سی تعلیم دې کم طرف ته لاړو دا تباه او غرق قوم دې خپل انجام به وګورئ چې څه به کیږي در سره انجام به وګورئ سو پورې چې قرآن تاسو خپل دستور العمل او د ژوند قانون نه دی ګرځولی بار ملکونه در کې لوبې کوي خاص کر امریکا چې دا الله پاک دې د صفای هستی نه مټاو کی خدای دې امریکا تباہ و برباد کی امریکا چې پروې زمین موجود وی د مسلمان قوم حال بچری نه خکی او د پاکستان خو به بالکل نه خکیږي ځکه چې پاکستان خو د خدای بنده نه دی هغه د امریکې بنده دی که د حکومت حرکتونو ته ګوري ته به حیران شي چې خدایه دا کول څه په کار دي او دا دوی کوي څه که د ملک د لیډرانو خبرو ته او حرکتونو ته ګوري نو ته به حیران شي چې خدایه دا ویل څه په کار دي او کول څه په کار دي او دا دوی کوي او وایي څه لنډ پوه شئ مداری پیجنه این مداری ستا ہوئی
مداری پیجه نی بیزوگانی چه گڑی یا میلوگان گڑی دیتا مداری ہوئی مداری چه بیزو او میلو پا میدان کی گٹ کی توپای امور پسر کڑی گنگروان امور تا چولی ڈولکے ڈب ڈبے امور تا پیدا کڑی خی گڑ را گڑ کی دے خلق جیبون پی اووئی پیسے تی والی او بیا چه سوخ کی کور تراشی نو آغا میلو پا خپل کٹ کی سملاستو تا پریدی آمیلو بیا د سپی پا زی اوتڑی او روٹای د سپی پا شان وروا چلی دغسی بیزو که دا بیزو ووی دی مالک تا چیز خوطول او رستا گڑا کری ما او پا ما دی پیسی گٹلی دی نو لگا خوستا دی کٹ کسم لما دا سڑے بے پری دی عزیزانو نن دا پاکستان قوم چی دے اغا بیزو او میلو دے حکمران طبقا او سرمایدار طبقا چی دا دائے گڑی دا خپل و مفاد دا پارا گڑی ہے چغے پہ ہوئی ہا کو زندہ باد ہا کو او کدغا بیزوگان او میلوگان دا شپے ورشی او دے خان او نواب سب تا ہوئی چی یرا نن خو دیر ستڑے شویم تا دا پارا می دیر چغے والی دی نستا پالنگ کے بلک سم لما پری بے دی تاسو دا دے کلو خلق بچر تا دا خان پا کٹ کے سم لئی کم دا سپیرے سپیگمی ممنی ہو دی اخپل خوار کٹ لبزئی اس بنی او غم شورو دے چرار شریف شہید شوے دے پکا اندوستان کے چرار دے کا چرار تے شے دے چرار اس دا پوئی نیم جدا جماعت تے کا زیارت تے کا تشہ دے ارہ ارز ویر دے جلسی دی جلوسون دی چالا چرار شریف شہید شوئے دے خیال ہم دے ورطا چرار شریف نن زمونگ دے ملیان ہم جلوس دے چے چرار شریف شہید شوئے دے مانا پرون چا پختن اوکڑا چے تا چرار شریف چشے دے مال قسم پا خدا ایک چھے دلچسپی میں نشتا نو خبرم تے نیم چھے چرار چھے دے کہ چرار شریف کے لان دے چھوے نو دے اندو ٹھینک پا پی ورگڑے وے تا سراشی چوس در تو خیم دسپی نی تانے سرے او زیارت تے دا سپی نی تانے دے دے نشل میل زمان کلی سرہ پینی تانی تا مخامخ یو زیارت دا کم روڈ چه دا کراچه ہائیوے جوڑی گی دا زیارت دا سرک پا منس کے راغلے ہو او دا چینیانو ٹینک پی ور آگے او بلڈوزر پزے او درے دو نشو دی نکی دا نکی دا چینے ورو خطو چزے ورانو او چی چینے ورو خطو پی ور مخامخ اکڑنو پاگا بلڈوزر باندی اورو لگے دو چینے خوتے اتختے دو بلڈوزر پزے ہی رش دا دمرا لوے حیوے چی جماعتونے پکے سمرا وران کڑا مجبور شو چینیان او سرکی دا زیارت نا کٹ کو او زیارت پزے پرے پا کم قبر کی جلان دی سوی پا خدای قسم کتنیز دے ورش فی الحال راشی دے گورنمنٹ ہاؤس پا دے خلقی او زیارت تے فی الحال دا گورنر ہاؤس چے جوڑے دو او دا زیارت پا نقشہ کے راغے دشپے ورپسے تلے دے وغا انگریز تے نیزا وڑے دا چی پسینہ دے او منڈم کدا زما قبر ورانے سار لانگریز آڈا روکلو چی دل تشپیشل زیا کٹ کئی دا دے دیوالنا
او دا زیارت جوړ کړي اوس هم دا ورشي د انګریزانو جوړ کړی زیارت ته خو ورشه پی چرار شریف په هندوستان کې شهید شوی دی اوس دوی نه بله موقع په لاس نه ورځي د خلکو د راغونډولو د خپل لیډر پناه دپاره ناله چرار شریف شهید شوی اوس په دې مې پوه کړئ چې قرآن شریف ډېر لوی دی او که چرار شریف ډېر لوی دی الله پاک دې د پاکستان مسلمانانو ته هدایت وکړي او خدای دې عقل ورکړي خدای دې دوی ته عقل ورکړي الله دې دا د خرونو سرونه تکټ کړي او د سړو سر دې ورپر خدای وټومبي د سړو سرونه تې ورپسې وټومبي او د عقل سر ورپورې وټومبي چرار شریف ډېر لوی دی او که قرآن شریف ډېر لوی دی د هندوستان د چرار بدل اغستل ډېر ضروري دی او که په پاکستان کې د قرآن بدل اغستل ډېر ضروري دی نو الله پاکم د عقل پستر ګوړانده کا چې په ټپو کې نه یو نظر هم نه لګي او پاکستانی قومه په ټپو کې نه یې چه لاس تپاو یو سپلاس ندرزی پا پاکستان کی آر قدم بیر تا قرآن شهید کیگی آر قدم بیر تا قرآن ویلی دی حکم کرے دے چه قرنا فی بیوتی کننا اے پیغمبرا دے خزو توایا چه پکور کی کینی بار بنوزی نن ټولو ښځو قرآن د خپو لاندې کړی دی که نه او د لیډرانو ته ووایه چې چرار ډېر ضروري دی او که د قرآن دا حکم ډېر ضروري دی که د قرآن دا حکم په دې ملک نه هاوي کوي نو بیا په اسمبلو کې او په سینټ کې ورسره ناست ولې یي د ښځې لاندې بیا ناست ولې یي هغه لیډر پسې هم تله پکار دي چې کوم لیډر د ښځې لاندې په اسمبلۍ کې ناست دي وی پوز یې غسې شه په شرمونو شرمېدل پوز پرې کړو والله چې مې پلاري او دی د ښځې لاندې ناست دي چې زه دی ونه منم زه به په اسمبلۍ کې ښځې لاندې ناست یم نو بار به راوځي جلسه به جوړه کړي چې رونو اسلام په خطره کې دی په هندوستان کې چرار شریف شهید شو تاسو به وایئ چې روسیه جوړ څه چالو شو اوس چرار شریف خدای په راستی کې مونږ چېرته نامه م اورېدلی وای چې چرار لا په کې څه راووت څه ورځې مخکې د هغه بل کیسه وه بابری صاحب هلکه ته د هندو نه څه تمه کوې چې ستا د هندو به د زیارتونو حفاظت کوي او ستا هندو به د جوماتونو حفاظت کوي بلکې هغه هندو خو ته ورشه وګوره دیوبند غوندې مدرسې ته هندو کاږه نه ګوري دلته تاسو د مدرسو متعلق څه پوزیشن جوړ کړی دی تا خو امریکې سره فیصله کړې ده چې څو پورې ملا ته پیزوان نه اچولې تر هغې پورې مونږ په پاکستان کې په هېڅ بېدینۍ کې کامیابېدی نه شو او ملا ته په پیزوان اچول کې داسې ډېر خاورو لاړه ډېر لیاقت علی خان ورته پیزوان اچولو هم خاورو لاړو صدر ایوب عایلی قوانین جوړ کړي و هم خاورو لاړو یحیی خان ورته صیبه نظام جوړ کړی و هم خاورو لاړو بوټو خان ورته نظام جوړ کړی و هم خاورو لاړو ضیاءالحق د دروغو اسلام اسلام کولو دا دی را روان دی او دې خوا نه راغی او را روان دی او که خیری پې د خدای یو اما یو خبره کړې و مال که د غویانو ګاډي کې سور کړی وی اوس به را رسېدلی وی عام تور و خاور و للارو خیال امراغی پا دیاروان د پاکستان هر حکمران تور و خاور و للارو او اگر د دروغ و وعده پا سر ماتی شوی دای پورا نکری نو قرآن هر حکم هر منت پس
دخپول آن دی پیماری گی ار منٹ پس اس منز چیو کئی دی بازار تا اوزئی خوچ خضا او گوری نتبوی دا قرآن حکم خپول آن دی پیمال شو دا صدا کنن دا خپل خضیم چی روزی پو آدکی دا دوندنائیں سپینو بورکو والا نکریزی چه شمی پکن تنبلی او دا شپی دوپڑای او باجی ورسره او دوی ورسره توکرائی توکرائی کیگی او دا لکان ورسره روانی او تیت پاس کیگی دست دا دا سوٹمار زامن دا دا لکانو تاریانیم چه تاسو خدای پا فال جوالی که واده دا چا ده لور دا چا ودیگی خوشحالی دا چا ده او گلیگی پی سوک تستاسو اقل بغبرگو که نی کار دی سده زمان سه کار دی چه زپا پردی واده که گٹ شو کار می سده زمان سه کار دی چه زپا پردی واده تلار شو بس خزادارا روانه که و نکه و تلو بس خلاسش رو خبر سه با غیومه وری جی دیو چه او سیوراغ زمونگا غالک التوادو مال سنگا چل دیو ایل فیرنیم پکیو خواگیو پی کم پکیو یو دیر خواگیو مالو دیوالو ویلو زمان خواگیو دینا توری خاوری خوراک خده توری خاوری چی او خوری اغا خدی دا دیوادنا و دیتا تنگی دی سوکش نماشکی رونه یوری جو پولاو تا دا چاپلار بٹینگش ماشکی با ڈولکی تا گڑی ده زامن ورطیر وجنو دی کبیا گڑ شو ویل نگڑی گی ڈولکی آوازی ورے دیلے ویل نگڑی گی چی پا ڈولکی کیا مستار شو روکڑی ده مشکی پز مکر ہوگی ستو ویل مڑا نو ده چاپلار خوب دی ترٹنگ شو و پا گڑی دو شو ویده تاسوا ده ماشکی رونه کار دی سر نازیزانو هر کار ده دی ملک چی گوره حیران کن ده هر کار که عدالتونو کچرو تا ورشی غل بپیشی دو سوا گوان بپی باندی چه دغلا کرده دا مجسٹریٹ به حکمو کی چه دا دفع چه دا دا بیلی بل دا قابل زمانت تا وکیل به زمانت کی خکارا غل دا بل کور به وران کرده او زمانت بیوشی رو بید ال تتدا سو چکا چا لیڈر سیب راشت تد چرار غم وڑے ستا پا کچرو کی قرآن خپولان دی پیمال شو قرآن ویلی دی السارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما جزاء بما کسب نکالا من اللہ دا غل سری و دا غلی خزن لاس غس کئی قرآن وی لاس دی غس کئی استاد مل قانون دا غل زمانتو کو پریخو تا دا چرار غم وڑے قرآن خپولان دی استاد پا پاکستان کی پیمال شو ٹک شو قرآن ویلی دی پیغمبر ویلی دی چه شراب اس کی اغسل دوره و اتیا دوره و وحی شرابی چی پیش شی سیکری اغسی چی بس یو گوٹ میں خواه دیر خود نا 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 جی زیدہ بلی بل دفدا خیر پیغمبر ویلی دی چی اتیا دوره و وحی دا پیغمبر حدیث پولان دے پیمال شو تا دا ملک مشرانو چرار پا مخا کرے دے قسم پا خدای دے کدے چرار غم دے ور سرا پا دی چل پا دی قوم کی زان پاپولر کئی زان خی چی ما سرم دے اسلام غم دے او دا چرار شریف غم دے قرآن غم ور سرا نشتا